خو تا د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت ټولو ولایتي رئیسانو ته د ظرفیت لوړونې په موخه په کابل کې اونیز پروګرام پیل کړ. د دې سیمینار د پرانیستې پر مهال د یاد وزارت سرپرست ټولو رئیسانو ته سپارښتنه وکړه چې د طبي پیښو رامنځته کېدو پر مهال دې پر وخت د خلکو لاسنیوی وکړي. نو خبره په دې کې ده چې زما له ټولو رئیسانو سره دا غوښتنه ده چې موږ تاسې باید چې د خلکو په تعاون کې مرسته وکړو. داسې ونه بولو چې زه د خلکو، بلکې موږ د خلکو خدمتګاران یو. موږ د خدمت وعده کړې ده. ما چې وزارت قبول کړی دی، تا چې ریاست قبول کړی دی، په دې معنی مې قبول کړی چې زه به دا خدمت کوم. دا رئیس به دا خدمت کوي. که چېرې دا خدمت موږ ونه کړو، دا به الله ته موږ پوښتنه کوي. دا الله به موږ پوښتنه کوي چې ته خو دالته مسؤلیت یې اخیستی و، تا خو زه داسې خدمت کوم، ولې دې نه وکړې؟ مسؤولین د دې اونیز پروګرام د پیل موخه ولایتي رئیسانو ته د ښې حکومتولۍ تر څنګ د چارو منظم ترسراوي او د پیښو د ښه مدیریت په تړاو د مسلکي او تخنیکي زده کړو ورکول بولي. پروګرام مو د ارتقاء ظرفیت یا د رئیسانو او ورسره د مسلکي مامورینو محترمینو په شمول د دې دپاره جوړ کړی دی چې دوی ته یو څه اداري اصطلاحات، یو څه عاجل اصطلاحات، یو څه د حکومتولۍ ډولونه او داسې نور څه شیان په دې سیمینار کې ور وښیو. دا سیمینار د یوې هفتې دپاره موږ دایر کړی دی. سیمینار ګډونوال د دا ډول روزنیزو پروګرامونو جوړول د چارو د ښه تنظیم لپاره ګټور بولي او وایي وبه کولای شي چې د دې سیمینار ترلاسه شوې تجربې په خپلو چارو کې عملي کړي. او ټول هغه کسان راغوښتل شوي چې رئیسان دي او ورسره دا کسان مستقیم مامورین دي او به د سره ناست وي. تقریبا یوه هفته به دا سیمینار شروع وي او په دې سیمینار کې به دوی ته لارښوونې کېږي او هدایت ورته کېږي او دوی کوم ستونزې لري یا کوم شیان راوړي هغه به هغو سره شریکوي. دا به هغو سره د یو څه د موضوعاتو سره شریکوي. دواړه د هر چا که څه مشکل وي انشاءالله په دې کې په ګډه به سره شریکوي او په ګډه به سره حل کوي. دا دومره قدر کې فایده لري چې ځکه په دې کې به بعضې کارمندان یا رئیسان د ډېر کارو سره ناولد وي، په کارو کې به ولد شي. او بل مسله دا ده چې موږ کومې غوښتنې لرو، موږ به د خپل وزارت سره شریک کړو او وزارت چې کوم کارونه موږ ته یادي هغه به زموږ سره شریک کړي. نو د دوو په مابین کې د دوو ارګانو په مابین کې چې کومې خبرې سره تبادله کېږي، دا انشاءالله ولعزیز مثبت اړخ ته وړي. دا لومړی ځل دی چې پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت ولایتي رئیسانو ته دا ډول روزنیز پروګرامونه برابروي. د دې وزارت مسؤلین وایي په تېر یو کال کې د هیواد په کچه لسګونه طبي پیښې ښه مدیریت کړي او دغه راضي ترلاسه شوې مرستې پر وخت او شفافه توګه تر اړمنو کورنیو رسولې دي.